دغه ورګي تل د سپی لوینی څخه تغذیه کیږي. لدې پرته چې کوم کار وکړو، موږ تل د مصر د ملت لوینی استفاده کوو، خو د مصریانو لپاره کومه ګټه نه لرو. هغه ورګي چې د سپی په بدن کې وي، ممکنه ده خیال وکړي چې له سپی غوره دي، او هغه سپی د دې لپاره پنځول شوی چې هغه و تغذیه کړي. یعنی اصلي ژوي دوی دي، سپی پرایي ژوي دي. موږ هم فکر کوو چې اصلي او چت موجودات موږ یو، او د مصر ملت د دې لپاره پیدا شوی چې موږ تغذیه کړي. خو همغه ډول چې سپی د ورګو له نشتونه سوکاله او آرام وي، که د مصر ملت زموږ په شان د تپیلي موجوداتو له شره خلاص شي، نو نیکمرغه به شي. زه په دې سوچ سخت خپه شوم، ګنې زه یو تفلی او مبت خور موجود یم، او په دې وخت کې د کروندګرو تنبلی راته چټي خبره ښکاره شوه. زموږ بیړۍ د تیبس په لاره کې حرکت ته دوام ورکړ، تر دې چې درېګوني غرونه چې د تیبس دایمي ساتونکي دي راڅرګند شول، او د ښار ودانۍ او باغونه ولیدل شو. له کلونو جلا وطنۍ وروسته د تیبس په لیدو ډېر خوشحاله شوم، داسې لکه چې سمندر کچ کوونکي له لرې سیمو څخه تیبس ته راستانه شوي وي. د نیل په سیند کې مې دوه پیمانې شراب په ځان واړول او ځان مې پرې ووینځه. زموږ بیړۍ د تیبس ډبرین بندر ته ورسېده، نو د بندر د ولاړو اوبو او د کټوې د مسالې خوږ بوی، یعنی د تیبس همیشنی وږم مې احساس کړ. خپل کور ته چې مخکې د یوه مسګر کور ولاړم، او هلته مې موجوده ونه لیده، او راپه یاد شول چې دغه ونه ما ایښې وه. خو دغه کور ما ته کوچنی ښکاره شو، ځکه چې زه د اوپوخ په ښار کې په داسې کور کې اوسېدم چې یوې ماڼۍ ته ورته و، او له همدې عمله د پخواني کور په لیدو خوشحاله نه شوم. په دې وخت کې پوه شوم او وشرمېدم چې پاسد شوی یم، ځکه تر هغه وخته چې څوک پاسد شوی نه وي، پخوانی ساده ژوند چې لهاندو هڅې فعالیت او انسان دوستۍ سره یو ځای و، هغه ته سپک او وړوکی نه ښکاري. کله چې د کار او له بېوزلو سره د مرستې او لاسنیوي مرکز د انسان له نظره ډېر وړوکی ښکاره شي، دلیل یې دا وي چې شتمني او د هغه روح تیاره کړي، او د عاطفې سرچینه یې وروچه کړي. زما مریا کافتا په کور کې نه و، خو بوډۍ نوکره موتی موجوده وه. چې زه یې ولیدم ویې ویل، دغه ورځ بختوره ده چې بادار مې پکې راستون شو. خو په دې پوه شه چې زه ستا د راتلو په تمه نه وم، ځکه مې ستا کوټه نه ده منظمه کړې او کالی مې نه دي وینځلې. نارینه په ټولو ځایونو کې یو شان دي. ناڅاپه زه او کله چې څوک د هغې و د ستنېدا په انتظار کې نه وي، بیرته به راستانه شي. ومې ویل موتی، له دې کبله چې کور زما د هر کلي لپاره چمتو نه دی، زه به تر هغې په بیړۍ کې واړوم چې زما کور چمتو شي. آیا کافتا ګوري او د هغه له وضعې خبره یې؟ موتی وویل، کافتا کله ناکله خو ډېر لږ دې کور ته راځي. هغه نن سبا ډېر شتمن شوی دی، او کله چې له ما سره خبرې کوي، پوهوي مې چې له ما سره ډېر توپیر لري. که ته غواړې هغه وګورې، نو د تمسا لکۍ میخانې ته ولاړ شه. زه د تمسا لکۍ میخانې پر لور روان شوم. مریض زما لور ته راغله، ګورم چې چاغه شوې ده، خو ښکلا یې لا هم پر خپل ځای وه. له دې کبله چې ما ګران بیه جامې اغوستې وې، او زرینه غاړکۍ او د حیات صلیب مې په غاړه کې و، او ساختګي ویښتان مې درلودل، نو مریض ونه پیژندم. وی ویل، آیا تا په میخانه کې د ځان لپاره ځای نیولی دی؟ ځکه چې که ځای دې نه وي اجاره کړی، زه دې دلته هرکلی نشم کولی. ومې ویل، مریض، زه دا حق در کوم چې ما ونه پیژنې، ځکه کله چې یوه ښځه ډېره موده له یوه سړي لرې وي، او په دې موده کې ډېر سړي په غېږه کې نیولي وي، نو هغه لومړی سړی به هېر کړي. خو زه له سفره راستون شوی یم، او یو جام یخو شرابو ته اړتیا لرم. یوه چوکۍ هم راوړه چې پرې کینم، بیا یو جام شراب راباندې وڅښه. مریض له حیرانۍ نارې کړې، سینوها دا ته یې بختوره ده دغه ورځ چې ته یې دلته راستون کړې. مریض په بیړه چوکۍ راوړه او زه یې کینولم. په خپله زما په مخ کې ودرېده، زیر زیر یې راته کتل. وی ویل، سینوها ته چاغ شوی او ستا سترګې د پخوا په شان ځلا نه لري، خو اوس پکې د کرارۍ او خوښۍ نښې لیدل کیږي. ته اوس هغه سړي ته ورته یې چې له ژوند یې هر څه غوښتي وي.
هغه یې ترلاسه کړي وي او ځان بل شي ته محتاج نه ګڼي. بیا یې زما له سره ساختګي ویښتان لرې کړل او پر سر یې لاس را تیر کړ. وی ویل سینوها، اوس د ځوانو ښکلو ښځو په شان ویښتان نه لرې، او زه دغه گنجه سر د نورو سړیو تر ګڼو ویښتانو ډیر خوښوم، اوس به زه درته الکول راوړم. ما ورته وویل، مریت ما ته د تمثال کوي شراب مه راوړه، ځکه چې نه مې معده دغه شراب زغملی شي او نه مې سر. مریت پر مخ لاس تیر کړ او ویې ویل، سینوها، آیا زه ډیر چاغه شوی یم چې ته کله ماته راورسېدې د معدې او سر فکر کوې؟ ځکه کله چې پر یو سړي کومه ښځه ګرانه وي، نه د معدې فکر کوي او نه د سر فکر، خو کله چې مینه له منځه ځي په دې وخت کې سړی له خوړو او شرابو شکایت کوي. په دغه وخت کې وایي دغه خواړه خوندور نه دي یا دا چې درانه دي، او هغه شراب زما معده په تکلیفوي او سر درد پیدا کوي. ومې خندل ومې ویل، مریت دا خبر ومنه چې زه هغه پخوانی ځوان سړی نه یم، او د عمر تیرېدا پر یوه بوډا سړی بدل کړی یم. د سر ویښتان مې توی شوي دي، ډېر ژر به مې غاښونه هم ولویږي او باید ساختګي غاښونه کیږدم. او بله دا چې د یوه بوډا معده د یوه ځوان له معدې سره توپیر لري. مریت وویل، ته بوډا نه یې، ځکه کله چې مې ولیدې زړه مې وغوښتل له تا سره تپرې وکړم، او که بوډا وای زه به درته لیواله شوی نه وم. له یوې ښځې پرته بل هیڅوک د یوه سړي په ځوانۍ او بوډاتوب ښه نه پوهیږي. کله چې یوې ښځې یو سړی ولید او له سرو او سپینو پرته یې له هغې سره ساعت تیری ته زړه وشو، نو دا په دې معنا ده چې هغه سړی ځوان دی او په دې اړه د ښځو سلیقه تیروتنه نه کوي. خو اوس دا راته ووایه چې د تمثال کوي درته راوړم که نور شراب؟ ما لکه چې هغې ښځې ته وویل، په سر کې مې نه غوښتل د تمثال کوي شراب وخورم، خو وروسته مې ورته وویل د تمثال کوي راوړه، ځکه له یوې مودې راهیسې له تا لرې وم، بیا غواړم پخوانی تاندواله او شوق په ځان کې ژوندی کړم. مریت ولاړه او د تمثال کوي یو جام شراب یې راوړل، زما په لاس کې کیښودل او ما پر سر واړول. که څه هم ستونی مې وسوځېد او سترګې مې له اوښکو ډکې شوې، خو څو شېبې وروسته مې ځان دومره تاند احساس کړ چې د مریت په لاس کې مې لاس کیښود او ومې ویل، مریت تا سمه خبره کوله، زه لا بوډا شوی نه یم، ځکه زما زړه ځوان دی، او چې ته مې ولیدې احساس مې وکړ چې د پخوا په شان ستا غوښتونکی یم. باید تا ته ووایم چې زه به دې هیڅکله هیره نه کړم. په دې کلونو کې چې له تا لرې وم، هر ځل چې مې توتکۍ لیدلې چې د تیپس پر لور الوزي، هغې ته مې ویل چې مریت ته زما سلامونه ورسوئ. مریت ویل، سینوها، زه هم تل ستا په فکر کې وم، او هر ځل چې کوم سړی زما په څنګ کې ویدېده او خپل لاس زما پر لاس ایښوده، ما به تل ستا په حق له فکر کوه او غمجنه به شوم. دا ځکه چې پوهېدم له هیڅ سړي سره ساعت تیری او تفری هومره خوند نه لري لکه له تا سره. کله به مې له ځان سره ویل چې زه دې هیره کړی یم، ځکه چې د اوپوق په ښار کې د پیراون په ماڼۍ کې ډېرې ښکلې ښځې شته، او تا له هغو سره تفری هم کولی شوه. ومې ویل، مریت سمه ده چې د پیراون په ماڼۍ کې ډېرې ښکلې ښځې شته، خو ته زما یوازینۍ ملګری، او له تبسه چې وتلی یم هیڅ یوه ښځه مې نه ده ملګرې کړې. مریت وویل، کله چې کافتا فرصت پیدا کوه او په میخانې کې کیناست، ما او هغه به ستا په هکله خبرې کولې. کافتا ستا ښېګڼې بیانولې، ویل به یې، ساده زړی سړی یې، که په لرې پرتو هیوادونو کې هغه له تا سره نه و او ته یې له خطرو نه وې ژغورلی، نو وژل شوی به وې. زه د تمثال کوي تودوخې ډېر هیجاني او مست کړی وم. ومې ویل، آه زما پخوانی وفادار نوکر، کافتا چیرته دی چې زه یې په غېږ کې ونیسم؟ ځکه له دې سره سره چې اوس زما په شان دی وسړي لپاره د پخواني مرۍ په غېږ کې نیول غوره کار نه دی، خو بیا هم هغه پر ما ګران دی. مریت وویل، کافتا د ورځې له پلوه میخانې ته نه راځي، ځکه چې د ورځې له پلوه خپل وخت د غنمو په بازار کې او هغه میخانو کې تیروي چې د سترو معاملو مرکزونه دي. اوس که تا ولید حیران بشي، ځکه چې کافتا دا بیخي هیره کړې چې پخوا یو مرۍ و،
نن ورته ځان یو حقیقي بادار او شتمن ښکاری. زه چې د تمسا لکۍ له څښلو وروسته هیجاني شوی وم، مریت وویل غواړې ولاړ شو او په ښار کې لږ وګرځو چې باد در باندې ولګیږي او دغه راز وګورې چې په تیپس کې ستا په نه شتون کې کوم بدلونونه راغلي دي. ومې ویل هو چمتو یم چې له تا سره چکر ته ولاړ شم، ځکه چې له تا سره چکر وهل ډیر خوند لري. مریت ولاړه او مخ یې سینګار کړ، د زرو غاړکۍ هم په غاړه کړه چې راستنه شوه ډیره ښکلې شوې وه. روح بهخون کی عطر یې پر ځان شیندلی ول، او دا داسې عطر دی چې یوازې په تیپس کې پیدا کیږي. روان تخت یې راوست، زه او مریت پکې سپاره او روان شو چې د امون پخوانی معبد ته نږدې د قوچانو واټ ته ورسېدو. ما ولیدل چې د مریت د خبرو اپوټه تیپس هیڅ بدل شوی نه دی، د پخوانی جنگ ورانۍ هماغه راز څرګندې دي او چا نه دي جوړې کړې. یوازې په څو برخو کې د پخوانیو نړېدلو ودانیو پر ځای نوې ودانۍ جوړیږي. کله چې د امون پخوانی معبد ته ورسېدو، په حیرانۍ سره مې ولیدل چې کارغان لا هم هلته الوت کوي، ځکه چې سپیرو مرغانو له کورني جنګ وروسته لا کډه نه وه کړې او عادت یې کړی و چې د پخواني معبد له پاسه والوزي. زه او مریت له روان تخته راکوش شو، ومو لیدل چې په معبد کې ګڼه ګوڼه نشته، یوازې د دارالحیات په مخ کې او د مرګ د کور په مخ کې یو څو تنه خوري. زه پوهېدم چې دارالحیات او د مرګ کور لا هم د امون په پخواني معبد کې دی، ځکه چې بل ځای ته د دغه دواړو موسسو انتقال ډیر سخت دی او لګښت یې هم ډیر وي. مریت راته وویل له دې سره سره چې دارالحیات شته خو پیراون ورته پام نه کوي، ځکه یې تیر برم نه دی پاتې. ډیر ډاکتران چې تل به په دارالحیات کې ول له هغه ځایه تللي او په ښار کې کورونه جوړ کړي دي. د امون ستر باغونه د بې پامۍ له امله وچ شوي ول او ځینې پخوانۍ ونې چپه کړي وې. کله چې ما ولیدل دغه معبد چې یو وخت د نړۍ ستر علمي مرکز و په دې ډول دی، نو ډیر خواشینی شوم. ما د ځوانۍ عمر په دې معبد یعنی دارالحیات کې تیر کړی و، او تصور کوم هر څوک هغه ځای چې ځواني پکې تیره کړې وي په بوډاتوب کې وران وویني خواشینی کیږي. مجسمې چپه شوې او پر دیوالونو د امون نوم پاک شوی و. کله چې دارالحیات ته نږدې شوم، هلته داسې کسان ول چې په غصې ما ته کتل. مریت وویل سینوها دغه د حیات صلیب له غاړې لرې کړه او یا یې پټ کړه، ځکه کله چې دغه کسان ستا صلیب ګوري فکر کوي چې ته دا تون پلاوې او ممکنه ده په ډبرو دې وولي او یا دې په چړو وژني. مریت سمه خبره کوله، خلک زما د صلیب په لیدو غصه شوي ول. په تیره بیا هغه کاهن چې د پخوانیو کاهنانو په شان سپینې جامې اغوستې وې، سر یې خریل او په تیلو غوړ کړی و او هلته ګرځېده. پیراون بندیز لګولی و چې د پخواني خدای کاهنان باید سپینې جامې وانه غوندي، سرونه ونه خریي او تیل پرې ونه موخي. دغه راز دوی و د امون معبد ته هم نشي تللی، خو دغه کاهن په ستایونکي جرأت د پخواني خدای د کاهنانو په جامو کې د خلکو په منځ کې ګرځېده. کله چې به د خلکو په منځ کې تیرېده، خلکو به ورته لاره پرانستله او رکو به یې ورته کوله. زما توجه شوم چې که دغه کاهن زما صلیب وګوري او اشاره وکړي چې خلک ما ووژني، نو بې له ځنډه به زما وینه وبهوي، آن که په دې هم پوه شي چې زه د فراون خاص ډاکټر یم، ځکه چې په مصر کې یوازې یو کس سپېڅلی او د خدای زوی دی، هغه هم فراون دی. له همدې امله خلک هیڅکله یو فراون نه وژني، خو شاوخوا کسان عادي خلک ورته ښکاري او وژل یې هم ورته اهمیت نه لري. ما خپل لاس د حیات پر صلیب چې په غاړه کې مې وکېښود چې خلک یې ونه ګوري، او له مریت سره یو ځای له دارالحیات څخه لرې شوم. د معبد دیوال ته چې ورنږدې شوم، هلته مې ولیدل چې یو کیسخوان سړی نقل کوي او یو شمېر کسان پرې راټول دي چې ځینې ناست او ځینې ولاړ ول. څوک چې نه وېرېدل چې جامې او لنګې چټل نه شي، پر لته یې وهلې وې، پر ځمکه ناست ول او د کیسخوان نقل یې اورېده، او چا چې نه غوښتل جامې خیرنې شي ولاړ ول، د هغې نقل یې اورېده. د نقل ویونکي کیسه ما ته نوې ښکاره شوه، له دې سره سره چې په ماشومتوب کې مور راته د مصر ټولې کیسې کړې وې، خو ما تر دې ورځې پورې دغه کیسه نه واورېدلې.
دغه کیسه په لنډه توګه داسې وه. پخوا یو تور پوستی کوډګر چې له سد څخه الهام اخیست، په پخوانی مصر کې سد په ورپسې پیړیو کې د شیطان معادلو له خپلې خیټې یو جالی پیراون یې وزیږوه، او دغه فراون له دې وروسته چې پاچا شو د سد پیروي پیل کړه. سد چې به هر څه ورته ویل هغه به یې ترسره کول، او د سد د حکم پر اساس یې د مصر د خدای مجسمې ړنګې کړې. بیا خدای د مصر په ملت عذاب نازل کړ. د مصر په کروندو کې غنم نشنه کېدل، او که بشنه شول نو خراب بول. د نیل سین مستو څپو د دې پر ځای چې پټي خیراس کړي د خلکو کورونه به یوړل، او هر کال به ملخانو د مصر د کروندو غله دانه خوړله، او په لښتیو کې به اوبو د وینو رنګ پیدا کوه. له دې سره چې فراون د سد د حکم پر اساس د مصر خدای راپرځولی و، د مصر خلکو خپل عقیده نه وه بایللې او په پخواني خدای عقیده درلوده. له همدې عمله د فراون خدای په خوارۍ او بدبختۍ کې مړ شو، او هغه تور پوستې ښځه هم مړه شوه چې دغه جعلي فراون یې زیږولی و، چې له دې سره پخوانی خدای بیرته راستون شو. د ده فراون او د هغه د فراوانو ټولې کروندې سره او سپین زر پر خپلو هغو پیروانو وویشل چې هغه ته وفادار پاتې ول. دغه کیسه ډیره خوږه وه. کله چې خلک پوه شول پخوانی خدای راستون شو، خپلو پیروانو ته یې انعام ورکړ، نو داسې خوشحاله شول چې ټوپونه یې وهل او نارې سورې یې پیل کړې. کیسه ویونکي ته یې د مسو هومره حلقې ورکړې چې هغه مجبور شو خپلې کړۍ په یو ټوکر کې تاو کړي او له ځان سره یوسي. کله چې خلک تیت و پرک شول، موږ هم نیت وکړې چې ستانه شو. ما مرید ته وویل دغه کیسه ډیره په زړه پورې وه، خو عجیبه دا ده چې له اوسنیو حالاتو سره برابره ده. زه حیران یم چې دغه کیسه ویونکي څرنګه جرأت وکړ چې دغه کیسه ووایي. مرید وویل دغه د دروغو نکل نه دی، او نه یې دغه کیسه له خپلې خیټې ویلې، بلکې د امون د پخواني معبد کاهنانو په هغو کتابونو کې موندلې چې له ننه کابو زر کاله مخکې لیکل شوي دي. که د فراون مامورین وغواړي چې د هغه مخه ونیسي، نو کیسه ویونکی به ورته ووایي چې دغه کیسه په کتابونو کې لیکل شوي، حقیقت لري، او هیڅوک هغه د درواغ ویلو په جرم نشي نیولی. ومې ویل زه هورم هب پیژنم چې په مصر کې د نظم د ساتلو د مامورینو مشر دی، او پوهیږم چې هغه ډیر سخت سړی دی او په خدایانو هم عقیده نه لري، خو د فراون امر په سمه توګه اجرا کوي. مریت وویل هورم هب چې هر څومره سخت گیره وي، د یو کیسه ویونکي مخه نشي نیولی، مګر دا چې کیسه ویونکي دروغ وایي او اوس خو دغه کیسه ویونکي دروغ نه دی ویلي. هر څه چې ویلي له کتابه یې ویلي دي، خو خلک یوازې دغه کیسې نه اوري، بلکې د دغو عیب ویلو په هکله هم یو بل ته کیسې کوي. که ته د تیپس په واټونو کې وګرځې، نو وبه وینې چې کله دوه ښاریان له یوه بل سره خبرې کوي، نو همدغه غیبي خبرې کوي. د مصر حالات هم دغه غیب ویل تاییدوي، ځکه چې د غنمو بیه لوړیږي، د مالیاتو د ترلاسه کولو مامورین لا له مخکې ډیر خلک ځوروي، او په ډیرو سیمو کې پر کروندو لعنت شوی دی. خراب غنم ترشنه کیږي، کروندګر نه د غنم خوړلی شي او نه یې خرڅولی شي. په همدې خبرو کې زه او مرید د تمثال کې میخانې ته ورسېدو. او میخانې ته له رسېدو نیم ساعت نه و تیر شوی چې څراغونه یې ولګول، او د څراغونو له روښانه کولو وروسته کافتا هم میخانې ته ننوت، خو کافتا چاخ شوی و. کله چې غوښتل میخانې ته ننوځي، په یوې اوږې له دروازې ننوت، ځکه چې د هغه لویه خیټه د میخانې په دروازې کې نه ځایېدله. مخې د سپوږمۍ په شان ګرد ښکارېده. په خپلې ړندې سترګې یوه ټوټه سره زر، او پر سر یې شنه ساختګي ویښتان ایښي ول. په غاړه او لاسونو کې غاړکۍ او بنګړي ول. کافتا د تیپس د خانانو شتمنو په شان جامې اغوستې وې. د هغه چا په شان یې ګامونه اخیستل چې په خپل لوړاوي باور وي. خو کله یې چې زه ولیدم، له خوشحاله یې چغې کړې او ویې ویل بختوره ده دغه ورځ چې زه پکې خپل ارباب وینم. بیا یې زړه غوښتل چې روکو وکړي، خو له دې کبله چې خیټه یې لویه وه، لاسونه یې زنګنونو ته نه رسېدل، د دې پر ځای پر ځمکه کېناست، زما پښې ونیوله، وې ژړل. ما له ځمکې راپورته کړ او په غېږ کې مې ونیو. خپله پوزه مې د هغه پر ولیو او مخ کې ښودله.
او هغه هم خپل پوزه زما پر مخ او ولیو کې خودله. د میخانه مشتریانو ته په خطاب کې ویل، نن د خوشحالۍ ورځ ده، له همدې امله هر مشتری ته چې اوس په میخانه کې دی یو جام شراب وړیا ورکوم، خو د دویم جام باید بیه ورکړي. وروسته کافتا له ځان سره یوې خصوصي کوټې ته بوتلم. مرید ته یې ویل، ته زما له بادار سره اوسه، ځکه چې پر هغه ګرانه یو کترې لرې شي خپه به شي. مرید زما او کافتا تر څنګ کېناسته. کافتا امر وکړ چې موږ ته سرې کړي هیلۍ راوړي، او له کلونو وروسته ما د تیفس سره کړي هیلۍ وخوړه چې په هیڅ ځای کې داسې خوندوره ډوډۍ نه پخیږي. له ډوډۍ وروسته کافتا وویل، زما ګرانه باداره، زه پوهیږم چې ټول هغه لیکونه او حسابونه چې په دې څو کلونو کې مې تا ته درلیږلي د اوپوخ په ښار کې تا ته رسیدلی دي. ته د خپلو کارونو په څرنګوالي خبر یې، او اړتیا نشته چې زه د کارونو پر څرنګوالي او پخوانیو حسابونو باندې در سره خبرې وکړم، خو هیله کوم اجازه راکړئ د نن شپې دغه ډوډۍ او هغه شراب چې مشتریانو ته مې ورکړي ستا په کاته کې ولیکم. ما د مالیاتو په ورکولو کې ستا لپاره بچت کړی، او د مالیاتو د ترلاسه کولو مامورین مې غولولي، او د نن شپې لګښت ستا لپاره اهمیت نه لري. زه پوهېدم چې کافتا په فطري توګه کنجوس دی، نو څه مې ونه ویل. کافتا وویل، آیا زما له لیکونو او په تیره بیا زما له حساب کتابه چې تا ته در رسیدل خوشحاله شوې؟ ومې ویل، کافتا، ما ستا لیکونه او حساب کتاب ترلاسه کړی، خو پر ما حسابونه مې سر اخلاص نه شو، ځکه چې دومره شمیرنه یې درلودې چې سړی ګنګس کوي، او ما چې به حسابونو ته ازغلنده کتنه هم کوله سره به ډاله کوله مې. کافتا چې شراب یې څښلي ول وخندل. مرید هم ورسره په خندا شوه، خو کله چې کافتا خندا بس کړه وی ویل، زما ګرانه باداره، زه خوشحاله شوم چې ګورم ته د پخوا په شان ساده یې او پر جدي او اساسي کارونو دې سر نه خلاصیږي. له دې سره سره چې نه غواړم تا له سرکوزي سره پرتله کړم، خو لا هم د هغه سرکوزي په شانې چې د سرو زرو غاړکۍ مخکې کیږدي، خو څنګه چې سرکوزی نه پوهیږي په هغې غاړکۍ څه وکړي، ته هم له دې غاړکۍ څخه د استفادې په چل نه پوهیږي. زما ګرانه باداره، ته باید د مصر له خدایانو راضی شي، او د هغې شکر پر ځای کړي چې زما په شان یو نوکر یې در په برخه کړ، ځکه چې که یو غل نوکر در په برخه شوی وی نو په ډیره لنډه موده کې به یې په تورو خاورو کینولی وی، په داسې حال کې چې ما شتمن کړی یې. ومې ویل، کافتا، فکر کوم اړتیا نشته چې د مصر له خدایانو راضی واوسم، ځکه دا زه وم چې ته مې انتخاب کړې. آیا په یاد دیدی چې کله مې رانیولې ته یې د مریانو د پلورلو په چوکې په یوې ستنې پورې تړلی وې، او تا له هغه ځایه پر تیریدونکو ښځو ملانډې وهلې، له هغې سره دې بدې ټوکې کولې، له خلکو دې د وربشو اوبو غوښتې خو چا نه درکولې، له دې کبله چې یوه سترګه دې درلوده او ډنګر وې هیچ چا تا ته توجه نه کوله چې ودې پیری، خو کله چې زه د مریانو د پیرلو بازار ته ننوتم ته مې راونیولې، ځکه چې په هغه وخت کې یو ځوان او بې وزله ډاکټر وم او ګرانبیه مریا مې نه شو اخیستلی. کافتا چې زما خبرې واورېدې خفه شو، څیره یې ګونزې شوه. وی ویل، زما باداره، ښه نه ده چې پخوانۍ خاطرې در په زړه کړې، ځکه چې دغه خاطرې ما خفه کوي، زما حیثیت ته تاوان رسوي او بله ګټه نه لري. خو ستا د شتمنۍ په هکله باید ووایم چې د مالیاتو د ترلاسه کولو د مامورینو له مزاحمتونو سره سره ما شتمن کړي، او دوه سریانی کاتبان مې ګمارلي چې د مالیې لپاره ستا شتمني حساب کړي. سریانی مامورین مې له دې کبله ګمارلي چې لومړی خو مالیه پر هغې ډېر باور لري، او دویمه خبره دا ده چې د یوه سریانی کاتب پر حساب د مالیاتو د مامورینو سر نه خلاصیږي، او حتی ست هم د سریانی کاتبانو په حسابونو نه پوهیږي. آن که ستا د پخواني ملګري هورم هب ټول ملګري هم له هغې سره مرسته وکړي. ریختیا اوس چې د هورم هب خبره یاده شو، باید ووایم چې ستا له سپارښتنې سره سم مې یوه اندازه سره او سپین هغه ته پور ورکړل، او بیا هم ستا د سپارښتنې پر اساس مې د دغه پور د ترلاسه کولو لپاره ټینګار ونه کړ، ځکه چې پوهېدم که ټینګار وکړم د هغې سره ستا ملګرتیا خرابیږي. پوهیږم ته داسې سړی چې په خپلې شتمنۍ نه یې خبر، خو باید درته ووایم چې زما د خدماتونو او زحمتونو له امله ته اوس د مصر یو لوی شتمن یې، او ستا شتمني
سره او سپین زر نه دي بلکې حقيقي شتمنی لري. سره او سپین د وخت په تیریدا سره ممکنه د خپل ارزښت له لاسه ورکړي، خو ځمکه، مالونه، کور، بیړۍ او مریان هیڅکله خپل ارزښت نه بایلي. څومره چې د سرو او سپینو ارزښت کمیږي، د ځمکو، کورونو، بیړیو او مریانو ارزښت هومره زیاتیږي. زه پوهیږم چې ته د خپلې شتمنۍ په اندازې نه یې خبر، ځکه چې ما ستا د کروندو او کورونو یوه برخه د خپلو نوکرانو او کاتبانو په نوم کړې ده، او لامل یې دا دی چې د مالیاتو له مامورینو سره ستا د شتمنۍ یوه برخه پټه پاتې شي. هغه مالیات چې فراون لګولی دي پر شتمنو فشار زیاتوي. بې وزلي باید په 5 برخو کې یوه برخه د مالیې په توګه ورکړي، او شتمن باید په 3 کې یوه برخه شتمني د مالیې په توګه ورکړي. که د چا محصول ډیر زیات وي، نیمایي ترې اخلي. د سوریې له لاسه تللو او دغه درنو مالیاتو مصر بې وزله کړی، خو مصر چې څومره بې وزله شي، شتمن نور هم بډایه کیږي او بې وزلي نور هم بې وزله کیږي، او دا د هغه هیوادونو ځانګړتیا ده چله به وزلې سره مخامخیږي. خو تاسو نوها اوس پښتمنو کې راځي، او رس په ورځ د شتمنۍ زیاتیږي. باید درته وایم چې د دې شتمنۍ یو برخه د غنمو د احتکار لامل ستا په برخه شوې ده. کافتا یو غړپ الکول وڅښل وی ویل، زما باداره په هغه هیوادونو کې چې د ورانۍ پر لور ځي، نو ځینې کروندې پکې شړې پاتې کیږي. همدغه ډول اوس په مصر کې د کروندو یوه برخه شړه پاتې ده، نو د غنمو بیه لوړیږي. زه ډېر ژر په دې خبرې پوه شوم او متوجه شوم چې په غنمو کې هیڅکله څوک تاوان نه کوي، ځکه چې هر کال له تیر هغې په پرتله هم ګرانیږي. له همدې عمله د غنمو په اخیستو پسې شوم، او له هر کال وروسته مې غنم په لوړه بیه خرڅول. اوس پوه شویم چې په بل کال کې د غنمو خرڅول تیروتنه ده، نو باید غنم احتکار کړو، ځکه چې هر میاشت د تیرې هغې په پرتله د غنمو بیه لوړیږي. څوک چې نن خپل غنم خرڅوي، که هر څومره یې ګران خرڅ کړي، بیا به هم خپوي، ځکه چې سبا به تر نن هم غنم ډیر ګران وي. له همدې عمله چې هر څومره کیدای شي زه غنم اخلم، او اوس تاړي پوګانې له غلو ډکې دي، خو هغه به خرڅ نه کړم، ځکه چې پوهیږم بیا به هم د غنمو بیه لوړه شي. کافتا زما او مریت لپاره شراب واچول او فی ویل، زه د فراون ډیره مننه کوم، او له خدایانو غواړم چې هغه ته سل ځله سل کاله عمر ورکړي، ځکه څومره چې فراون ډیر عمر وکړي، خلک نور هم بې وزله کیږي، او څومره چې خلک بې وزله شي، هومره به مجبور شي چې خپلې ښځې، ځمکه، زامن او نجونې د څو پیمانو غنمو لپاره خرڅ کړي. په دې ډول به موږ په وړیا توګه د خلکو ځمکې ونیسو، او د هغې زامن، لوڼې او ښځې به وینځي او مریان کړو.